چې الله حبيب دې را عجيبه خبره کړې و نبي عليه السلام فرمایل وی عجيب دکاندار دې چې نرخ ګرالي کی نو خوشالي کی او چې ارزالي کی نو خپتي کی بلا عجيب دکاندار دې دا په کوم دور کې نبي عليه السلام وی لوګن می اب اولي نن زمان مخې ته راغل سیز ګرالي کی دکاندار خوشالي کی خوشالي کی او چې سیز ارزالي کی دکاندار خپتي دا د قوم خیر خواه دا د امت خیر خواه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي والمحتکر ملعون کم سړی چې د خوراک سیز ذخیره کو د ضرورت سیز ذخیره کو او قوم ته حاجت ورته نه ورکو ملعون په دې سړی باندې 24 ګنټې د الله لعنت وي یعنې نه ودرېږي سخت کې ایلی نود ندی زی حج و عمری را دخل کو دا ضرورت سیجی ستار کڑے لی نبی علیہ السلام فرمائی چاچ دا یو سی سلوی خورزی زخیرہ کو خل کو دا حاجتو نی ورکو سلوی خورزی پس کدی دا طول صدقہ کی دا چی کم گناہ کرتلی دا دا آگی کفار نشی جوڑی دا دے دا گناہ کرتی والمحتکر ملعونن دا سنو سحال شروع دے زمون د خلکو سره سره وادق شروع دي هغه دور دی خلکو ته نه یادېږي د عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه په شریکه لکه هغه تاریخ روان لیکې وګورو دا مالداران او بااثره خلک نیسي لکه د عثمان ذوالنورین تاریخ لږ وګورو ولاړ دی سامان یې را روان خله را روان خلک په انتظار دی وي نن خله را پاپاریان راوتلي دي میدان یو وی مالی پدیرا بل وی مالی پدیرا وی یو پدوا وی ارزان وی یو پدری وی ارزان یو پسلو وی ارزان زگران سودا کوما بی پاریان یو پلس کهو رسی چیو سیز پا ایک ازاری وی پلس زرے وی نیور عثمان زندورین رضی اللہ تعالی بور توی ارزان نیور پسوی ور گئی ویسو کی پا اوو سوا آلائی یو پسد سوا آلائی یہ باری آدمی مونگے نشو آگستے بے ما تا یو ذات معلوم دے چی یو پسد سوا آلی بے تانسو طول گواش ہے ما دا اللہ سر سوا دا وقل لو دا طول بے خیراتی وقف لن رازا یوڑائی سب دیس یو مالدار کلی مالا بکل دیس یو مالدار باز وقت سی گئی کل با دیس یو مالدار پا منظر عام رازی چا دا الله سره سودا کله به یو د سیمه منصف مال میدان ته راځه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته ورته سړې ملاقات را دي ځن چې امیر المؤمنین دی د مسلمانانو خلیفہ وی نه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ګش کی روان دی وی دی مل مې کو دی مل مسکه د امیر المؤمنین ملاقات وسی ای نو اس نا وقت دے و سحر دے دل تشپتی روم چی سحر میں اور سر ملاقات شی بی سی خیمہ ٹکوالی بی سحر بی اینما امیر المؤمنی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطوائی بی سی خدمت شتے بی حضرت مسافری ما خیمہ میں ٹکوا حالا بی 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 دو بچی بیمار کہ وہ زنانہ پکار دا چی دو بچی بی بی خدمت باب اسلام مرباوی حکومت کی را روان شو خپل کوری وٹا دد رعیت کور ونی نتا دد یو کس دروازہ ونی نتا کولا خپل کور تران یو خپل بی بی پاس ولا لیازد یو مسافر دے و دارد بی بی خدمت تا دل دور شا خپل آباد دے بار اما مسافر کرد توی اوبرا کلوی دسی وقا کلوی دسی وقا دل دی بی بی را للا ورتوی امیر المؤمنین مبارک شاہ اللہ دی مرگری لزوے ورد قلت سڑے پڑتے ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے ولی وے حضرت ماں ماں کا وے ولی وے ماں تا صفا کا ہو چھتا امیر المؤمنین ماں دا امیر المؤمنین دا بی بی نا دا امیر المؤمنین نا دا شپی خدمت وارش کو ماں ماں کا تستا ملاقات دا راگلے ہو اگزار پوری ولی ہو پی دا چاکلے دے دا چا علاقه دا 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 چا شاگردان دیو دا چا فالن کردی دا مونتا ایک تعلیم را کردی چه قریب ذات کوئی بولی سکت اخیری خبر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو پلار نا
ځوم دي خلکو له دغه مینا ورته دا غریباران ډیر مایوس شوي دي دا یتیماران ډیر مایوس شوي دي دي چې با اثر خلک واړي ایمون نه له مینا واړي یوې زمانہ لا دا صد لاس کی مولي سي زما په سر کې ما د استاد لا ضرورت دي ما د استاد ویری ضرورت دي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په لار روانو یو زنانه را به ودرېګا وی زما په بیت المال کې برخه شپې که نشته نشته دی په کې ما ته خپل حق حواله وی ته ودرېګا په دې ځای بیت المال ته لا بوجه یې فوکه کوله خادم ورته وی بوجه یې څه فوکه وی د دې ښځې تپوس میدان محشر کې ستا نه کېږي ګمانه وی ستا نه وی دا بوجه به پخته بوجه یې راوړله او بیبي ته یې ارتا وکړله چې بیبي روانې ده وی صبر وکړه یو درخواست مونږم صبر کو نو صبر کو یو درخواست دی څه درخواست دی یو تصویر د له باسم چې دی ویل یاره ورکم چې خلکو ته پته وي هغه مور جړ کونډ اوخ کی بهیږي وی بس مجبور ایم زما که خاون نه مې مړ نن به زما د عزت سودا نه کېدل ایوا خیر دی که زما د عزت سودا وشي خو زما بچي ودی دي اکته ذات ګوري او بر ګوري اوخ کی په مخ بهیږي او تی تصویر والی او پر طول دنیا ای خور کی دی دا عزت سودا دی وکلا تا چا دا دی واردار کردی تا چا دا دی واردار کردی عمر فاروق رضی اللہ تعالی مورتی و درے گسا یو درخواست تو درے را حضرت درخواست کوئی درخواست میں دارے چی تا تا مخبل حق اوالا کو خوچی دا اللہ عدالت کو لگی گولے چی پا ما شکایت کو نکی گولے یو شکایت پر آبندی نکی دی قوم لدی سی خلق پکار